السلام علیکم تاسو چې کوم د خپل یوټیوب چینل مونټایز کول غواړئ نو تاسو زموږ سره رابطہ کولای شئ تاسو یوټیوب چینل باندې ان شاء الله مونږ مونټایز کو دې نه علاوه تاسو مونږ تیار مونټایز چینل هم هغه شته چې تاسو سره یو بیسټ اپورتونټی ده نو زموږ ویب سټ هم وزټ کولای شئ hkdmpk.com اور زموږ واتس اپ نمبر چې کوم دې +92 0335972 4151 تھینک یو